پیلیټاین بون چې ما تاسو ته څنګه وویل چې دا زموږ سره ایل شیپډ بون دی دا چې کوم دی نو 2 ان نمبر دی، یو رایټ سایډ ته یو لیفټ سایډ ته. تاسو ته چې څنګه ما په تیر شوي لږ ساعت مخکې چې کوم دی نو وویل چې پیلیټاین بون دا چې کوم دی نو نازل کیویټي لیټرل بارډر جوړوي. کو فرض که تاسو دلته وګورئ دا زموږ سره نازل کیویټي دا. زه تاسو ته یو بل ډایګرام ښیم نو کیدای شي په هغې باندې تاسو لږ ښه پوه شئ. کو فرض که تاسو وګورئ دلته زموږ سره دا یې دا چې کوم دی زموږ سره کو فرض که تاسو دې ته داسې دې ځای کې ورته وګورئ دا لاندې چې کوم دی کوی نه دلته دا هوریزنټل یو پارټ دی د دې مطلب داسې داسې پروت دی. ټیک شو. او دویم چې کوم دی نو هغه دیوال ټایپ دی. د دې سایډ نه داسې دیوال راکوز شوی دې طرف ته تللی نو دی یو ایل شیپ جوړ کړی دی. نو 2 ان نمبر دی او بیا په منځ کې د یو بل سره میلاو شوي دي. د دې وجې نه چې کوم دی نو دا مونږ ویلی شو چې دا مطلب دوه بون دي، یو رایټ سایډ ته موجود دی یو لیفټ سایډ ته موجود دی. خو د دې فیوژن چې کوم دی نو څنګه چې تاسو په دې ډایګرام کې اینئ په دې ډایګرام کې نو د دې دواړو فیوژن بیا په دې علاقه باندې چې کوم دی شوی دی، په دې ځای باندې د دې دواړو یو فیوژن شوی. نو دا هغه لاندینۍ حصه ده کوم چې فرش جوړوي او دا فرش والا حصه یې دا ده. خو دا تاسو ته د مخکې نه ښکاري. کو فرض که تاسو د مخکې نه ګورئ دې بون ته انټیریر ویو ده دلته څنګه تاسو ته ښکاري دا پوسټیریر ویو ده. مطلب دا تاسو ته د شا نه چې کله دا کوپړی د سایډ شاته د سټ د سایډ نه ورته ګورئ نو بیا به تاسو ته دا داسې ښکاري. دا زموږ سره رایټ پیلیټاین بون دی. دا رایټ پیلیټاین بون چې کوم دی نو دی اصل کې زموږ سره د هارډ پلیټ چې کوم پوسټیریر پارټ دی نو هوریزنټلی هغه جوړوي. لکه تاسو دلته وګورئ په دې ځای کې نو دا هوریزنټل دی. ټیک شو. دا د پیلیټاین بون هوریزنټل پارټ دی کوم چې دا تاسو ته ښکاري. نو دا زموږ سره هارډ پلیټ دی. نو دا هارډ پلیټ کوم اورل کیویټي چې کوم روف دی نو په هغې کې چې کوم هارډ پلیټ دی نو په هغه هارډ پلیټ جوړېدو کې دې مدد ورکوي. ما چې څنګه تاسو ته په اوله کې وویل چې هارډ پلیټ چې کوم دی دا زموږ سره د میګزیلا نه جوړېږي، ورسره چې کوم دی نو د پیلیټاین بون نه جوړېږي. دا زموږ سره میګزیلا ده، دا زموږ سره پیلیټاین بون دی. د دې پیلیټاین بون نه شاته چې کوم دی بیا سافټ پلیټ وي. لکه تاسو تالو ته چې کوم دی خپل ګوته دننه کوي نو فرنټ سایډ چې کوم دی هغه د سخت دی ځکه چې دغلته بون پروت دی. او کوم چې پوسټیریر سایډ دی کوم چې شاتنی سایډ دی بیک سایډ دی نو هغه بیک سایډ طرف ته زموږ سره سافټ پلیټ وي. د دې نه علاوه چې کوم دی نو د دې کوم پرپینډیکولر پارټ چې کوم دی دا د دې پرپینډیکولر پارټ دی. کو څنګه تاسو دا وینئ مطلب یو خو زموږ سره وي ټرانسورس پوزیشن، یو زموږ سره وي ورټیکل پوزیشن. نو دا هغه ورټیکل پورشن دی مطلب د سر نه د خپو طرف ته پورشن دی. ټیک شو. او دا چې کوم دی نو د ښی لاس نه ګس لاس طرف ته چې کوم پورشن دی نو دا هغه حصه ده. دا حصه چې کوم دی دا زموږ سره جوړوي هارډ پلیټ او دا حصه چې کوم دی دا زموږ سره د نازل کیویټي چې کوم لیټرل پارټ دی نو هغه زموږ سره جوړوي خو پوسټیریرلی شا طرف ته. ځکه چې موږ ته پته ده چې انټیریر پارټ چې کوم دی نو هغه زموږ سره میګزیلا جوړوي. میګزیلا نه سوري میګزیلا جوړوي. تاسو ته څنګه پته ده چې زموږ سره دا فرض که تاسو دلته وګورئ په دې ډایګرام کې نو لیټرلی چې کوم دی په انټیریر سایډ باندې دا میګزیلا ده. د دې میګزیلا پسې شاته چې کوم دی پوسټیریر سایډ ته شا طرف ته زموږ سره پرپینډیکولر پارټ د پیلیټاین بون دی. نو یاد ساتئ زموږ سره پیلیټاین بون ایل شیپ دی. هوریزنټلی د دې یو پارټ پروت وي مطلب یو چې کوم دی نو د فرش په شان حصه پرته وي او یو چې کوم دی نو په دې باندې دیوال والی شوي یو د حصه د دې د دیوال په شان وي. نو د دیوال حصه چې کوم دی نو هغه زموږ سره لیټرل وال اف نازل کیویټي جوړوي او کوم چې زموږ سره ټرانسورس پوزیشن کې د دې حصه پرته ده کومه دا یو حصه پرته ده نو هغه زموږ سره دا پورشن دی دا زموږ سره اصل کې په هارډ پلیټ جوړېدو کې مدد ورکوي. نیکسټ چې کوم زموږ سره بون دی هغه زموږ سره انفیریور کونکای ده. په دې کې پوسټیریر کونکای هم ده انفیریور کونکای هم ده. څنګه چې تاسو دلته اینئ کو تاسو دلته په دې ډایګرام کې وګورئ نو زموږ سره یو سوپیریر کونکای ده یو میډل کونکای ده کونکا ده او بل چې کوم دی هغه زموږ سره انفیریور کونکا ده. نو دا انفیریور کونکا چې کوم دی نو دا سکرول شیپ وي. سکرول شیپ مطلب فولډ شوی وي. کو تاسو وینئ داسې فولډ جوړ کړی دی څنګه چې دا یو کاغذ د پاسه بل کاغذ راشي او هغه یو فولډ جوړوي دغه شان فولډ چې کوم دی نو دی جوړ کړی دی. نو دا زموږ سره سکرول شیپ کې وي. دی چې کوم دی نو زموږ سره لیټرل وال جوړوي د نازل کیویټي او د هغې نه علاوه چې کوم دی نو دی د دې نه بره چې کوم بون پروت وي نو هغه زموږ سره میډل کونکا ده. ټیک شو. د هغې نه علاوه د دې میډل کونکا نه اوپر بره چې کومه پرته ده هغې ته موږ سوپیریر کونکای وایو.
اصل کې میډل کونکا چې کوم دی نو دا زموږ سره د ایتمویډ بون حصه د دې وجې نه چې کوم دی نو مونږ دا بیل بون نه وایو، دا مونږ د دې ایتمویډ بون سره کمباین وایو. او دا انفیریور کونکا چې کومه ده نو دا زموږ سره ځان له بیل پروت وي، څنګه چې دلته تاسو ته په دې کې ښکاري. نو څنګه چې تاسو دلته ښکاري نو دغه شان چې کوم دی نو زموږ سره دا حصه پرته وي. ټیک شو. نو دا زموږ سره ټوټل چې کوم دی نو د کونکا په باره کې خبرې شوې. دا زموږ سره د کونکا په باره کې خبرې شوې. او نیکسٹ چې کوم زموږ سره ټاپک دی هغه زموږ سره منډیبل دی. ما تاسو ته ویلي دي زموږ سره کوم منډیبل دی نو دا منډیبل زموږ سره اصل کې یو موویبل جوائنٹ جوړی د ټیمپرل بون سره په یړ باندې، او هغه جوائنٹ ته ویل کېږي ټیمپرا منډیبولر جوائنٹ. ټیمپرا منډیبولر جوائنٹ تاسو نه تپوس کېږي منډیبل او ټیمپرل بون چې کوم دی دا یو بل سره کم جوائنٹ جوړی، او دغه جوائنٹ چې کوم دی نو آیا دا چې کوم دی اموویبل جوائنٹ دی او کنه دا موویبل جوائنٹ دی. نو تاسو به وایئ چې زموږ سره په سکل کې صرف یو موویبل جوائنٹ دی او هغه زموږ سره ټیمپرا منډیبولر جوائنٹ دی. نو ټیمپرا لفظ وته دی اصل کې دا ټیمپورل بون نه ټیمپرل بون چې ورته ویل کېږي، او دا منډیبل آلریډي اوس موږ ډسکس کوو. دا زموږ سره چې کوم دی منډیبل تاسو ورته لاندینۍ جامه وایي. نو دا لاندینۍ جامه چې کوم دی نو دا او زموږ سره ټیمپرل بون چې کوم دی دا دواړه کمباین کېږي او دوی یو جوائنٹ جوړی، هغې ته ویل کېږي ټیمپرا منډیبولر جوائنٹ. مطلب د منډیبل او د ټیمپرل بون په منځ کې جوائنٹ. دا منډیبل چې کوم دی دا زموږ سره اصل کې لوور جا جوړی. دا زموږ سره موویبل پارټ دی د سکل. په دې نه علاوه چې کوم دی نو په سکل کې زموږ سره بل داسې حصه نشته دی چې هغه زموږ سره موومنټ کوي، لکه مطلب بل داسې جوائنٹ نشته دی چې زموږ سره موومنټ کوي. ټیک شو. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو د دې دوه حصې دي. دا په میډ لاین باندې څنګه چې زموږ سره میګزیلا ما چې تاسو ته ویلو میګزیلا څنګه زموږ سره په اوله کې د پیدایش نه مخکې دوه بون وي، خو چې کله ماشوم پیدا شي نو د هغې نه پس دا بیا یو بون شي. د دې وجې نه چې کوم دی نو ما تاسو ته بار بار ویلي د ماشومانو زموږ سره ټوټل هډوکي چې کوم هغه 300 چي او څومره چې دا ماشوم اډلټ کېږي هغې عمره دا بون د یو بل سره دا دوه بونز د یو بل سره فیوز کېږي او د دې نه یو سنګل بون جوړیږي. نو د دې وجې نه په اخره کې چې کوم دی نو د اډلټ هیومن باډي چې کوم دی په هغې کې ټوټل 206 هډوکي پاتې شي. دغه شان دا هم چې کوم دی نو د سره په میډ لاین باندې بیا کمباین شي، په یړ شي او دې چې کوم دی نو یو بون جوړ کړي. زموږ سره چې کوم دی نو د دې بون اصل کې دوه حصې وي، یو کرډ باډي وي د هغې الویولر ریجز وي. ټیک شو. په هغې کې چې کوم دی نو زموږ سره ټیت موجود وي، څنګه چې دلته تاسو ته په دې ځای کې ښکاري دا اینه دا چې کوم دی نو دا زموږ سره الویولر ریجز دي. په بل ځای کې تاسو چې کوم دی نو لږ په ډیټیل باندې په یو ډایګرام کې راواړم. دا چې کوم دی نو زموږ سره الویولر ریجز وي. په دې کې چې کوم دی نو غاښونه امبیډډ وي، غاښونه پکې چې کوم دی نو هغه فکسډ پراته وي. لکه تاسو په دې کې وګورئ نو زموږ سره دلته دا خالي سپیس چې کوم ښکاري یا ورېږئ بل داسې ښه ډایګرام دا یې په دې کې چې کوم دی نو که تاسو ووینئ دا ریجس ښکاري، مطلب دا داسې ډوغل شان ښکاري. نو دغه ډوغل دا یې دا غاښ چې په کوم ځای کې پروت دی نو دا غاښ چې کله راوباسي په دغه ځای کې ډوغل پاتې شي. په دې کې دا تاسو ته صفا ښکاري. دا ډوغل چې کوم پاتې کېږي دې ته اصل کې ویل کېږي الویولر ریج ورته ویل کېږي، خو تاسو ورته چې کوم دی نو اصل کې ریجز پلورل شو او ریج چې کوم دی نو دا سنګل شو. ټیک شو. نو دا غاښونه چې په کم ډوغل کې وردننه شوي دي اصل کې هغې ته ویل کېږي الویولر ریجز. نو ما چې څنګه تاسو ته وویل چې زموږ سره په دې منډیبل کم فرنټ حصه چې کومه ده کم مخکینی حصه چې کوم ده ټیک شو نو په دې کې د ټیت دپاره داسې یو ریجز جوړ شوي وي. ټیک شو. او په دغې راموس کې زموږ سره هغه کمباین شوي وي. باقي چې کوم زموږ سره د منډیبل حصې دي نو په هغې کې که تاسو ووینئ نو د دې ځایږي نه واله تر دې ځای پورې دا زموږ سره دې حصې ته راموس ویلی کېږي، بیا د دې ځای نه واله تر دې حصې ته دې ته باډي ویلی کېږي. دا دې ځایږي نه چې کوم دی دې ځای پورې کومه حصه ده دې ته مونږ چې کوم دی نو هم راموس وایو، لکه مطلب دا حصه ده یوه او یو دا حصه ده، یو ورټیکل حصه ده او یو چې کوم دی نو هوریزنټل حصه ده. د هوریزنټل حصې ته باډي ویلی کېږي او دا ورټیکل حصه چې کومه تاسو ته ښکاري دې ته اصل کې راموس ویلی کېږي. په دې کې چې کوم دی نو زموږ سره دغه شان مایلو هیلویډ لاین تاسو